های مثل رفتن به محلات رایدهی، دست دادن، بوسیدن اطفال، گرفتن عکس با کاندیدان ممکن در مبارزات انتخاباتی سال 2020 بنابر دستور در منزل باقی ماندن به خاطر ویروس کرونا قربانی شود. نجیب خلیل، تلویزیون آشنا، صدای امریکا، واشنگتن. برنامه دری خاتمه یافت. از همراهیتان جهان سپاس. در نیم ساعت بعدی همکارم شایسته سعادت‌لامی میزبان شماست. شایسته جان، به امید یک برنامه خوب و خوش. زیاد صاحب، ډیره مننه له تاسو نه. د چین سفیر وایي د کرونا ویروس د افغانستان د سولې لپاره یو فرصت دی. په افغانستان کې همدې فرصت ته په پام د اوربند پر احتمال هم جزئیاتو نه ډک یو رپورټ لرو. قدرمنو لیدونکو سلام، نن پنجشنبه ده، د اپریل 2مه او د وری 14مه. اول د خبرونه سټی کې واوري. د چین سفیر وایي کرونا ویروس افغانانو ته هم ننګونه ده او هم د سولې یو فرصت. د سولې او اوربند لپاره د دې فرصت پر امکاناتو هم رپورټ لرو او هم یې د میلمه سره څیړو. په امریکا کې د جمهوري ریاست راتلونکي ټاکنې د کرونا ویروس تر سیوري لاندې. جمهور رئیس ترامپ څنګه کرونا ویروس سره مقابله کوي؟ دا د هغه په سیاسي راتلونکي هم پوره اغیز لري. او د خلکو د ژغورنې د پاره د اطلاعاتو د رسولو ماموریت. د کرونا ویروس د ګواښونو په ترڅ کې به دا وګورو چې ژورنالیستان پر ځانونو باندې د خطرونو په منلو خپلې دندې څنګه ترسره کوي. بیا هم ښه راغلاست. زه ښایسته سعادت‌لامی. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د کرونا ویروس مثبتې پیښې 299 ته رسیدلی دي، چین د خپلو سیمې مرستو لومړۍ برخه کابل ته ورولېږله. په کابل کې د چین سفیر وایي چې کرونا ویروس افغانانو ته هم ننګونه ده او هم د سولې یو فرصت. سفیر پر ټولو سیاسي اړخونو غږ وکړ چې د خپل هیواد د لویو ګټو په پام کې نیولو سره یو ځای شي. بلخوا د عام روغتیا وزارت د طالبانو د هغه دریز هرکلی کړی دی چې که د دوی تر واک لاندې سیمو کې کرونا ویروس خپور شي هلته به جګړه دروي. حکمت سروش په دې اړه رپورټ لري. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د کرونا وایروس مثبتې پیښې پر زیاتېدو دي، چین چې په لومړي ځل دغه وایرس پکې خپور سوی و کابل ته د خپلو مرستو لومړۍ جوپه راولېږله چې د کرونا وایروس د تشخیصولو کیټونه، د هوا جوړولو دستګاوې، ماسکونه، د اکسیجن ماشینونه او نور روغتیایي توکي پکې شامل دي. په کابل کې د چین سفیر وایي چې کرونا وایروس په افغانستان کې د یوې ننګونې تر څنګ د سولې لپاره یو فرصت دی. چین به د افغانستان د سولې او جوړجاړي په لار کې د یو منځګړي، اسانچاري او ملاتړي په توګه خپلو همکارۍ ته دوام ورکړي او د ټولو اړخونو غوښتنو ته په درناوي به یو رغنده رول ولوبوي. حدود 15.5 میلیون دلار از جانب حکومت امریکا کمک در نظر گرفته شده. از طرف بانک جهانی مبلغ 100 میلیون دلار در نظر گرفته شده و بعضی نهادهای دیگر و کمک‌هایی که از طرف کشورهای دوست ما جریان دارد. په ورته وخت کې طالبانو ویلي که په هغه سیمو کې چې د دوی په لاس کې دي د کرونا وایروس خپور سي نو هلته به اوربند وکړي. طالبانو ویلي چې د روغتیایي مرسته کوونکو امنیت به هم وساتي. لا نه ده معلومه چې د طالبانو تر واک لاندې سیمو کې څومره کسان په دغه وایروس اخته سوي. زه منحیست یو افغان، د دې نه ډېر زیات هرکلی کوم، خو ښه به دی چې په ټول افغانستان کې جګړه ودرئ. جګړې څه راکلي موږ ته تر اوسه چې وروسته له دی راکړي. طالبان په داسې وخت کې په خپلو سیمو کې د اوربند خبره کوي چې د عامې روغتیا وزارت په خبره په افغانستان کې په کرونا وایروس د اخته کسانو شمیر 299 ته رسېدلی چې وروستي اخته سوي 340 داسې کسان دي چې نه ایران او نه یې کوم بل هیواد ته سفر کړی. دوی د اسانتیا او برابرول په خاطر باندې اړ دي چې په دغه سیمو کې محلي اوربندونه وکړي. د افغان حکومت صحیح کارکونکو او د نړیوالو صحیح موسسو کارکونکو ته اجازه ورکړي چې تر څو خلکو ته صحیح مرستې ورسي او د کرونا وایرس په مخنیوي کې دوی مرسته وکړي شي. افغان دولت وایي چې ژر به په کابل او وروسته نورو ولایتونو کې لاړمنو کسانو سره مرستې پیل سي. دغه روزانه مزدوران وایي چې په کابل کې ګرځبندیزې پر کار او ژوند بدې اغېزې کړي.
د کابل د کورسنګي په دغه سیمه کې به په خوا غنګونه او کاروبار روانو، خو د کورونا وایروس له امله هم غنګونه کم سوي ده او هم کاروبار او د خلکو پر ژوند ډیر اغیز کړی دي. په ځنګړي ډول هغه کسان چې روزانه مزدوري کوي دغه ګرځبندیز چې اعلان شوی دی او خلک اوس کم په شهر کې ګرځي، ستاسو پر ژوند یې څونه تاثیر کړی؟ السلام علیکم. زمونږ دغه ته مشکلات دغه چې موږ ټول کراچیوانان مخکې ښه بارونه مو د ښار نه بچې مال لاته زمونږ بلته ښه کار روانو، اوس دلته ولاړو سار نه تر مازیګره نه بار شته دی نه زمونږ کار کېږي، بس دغلته ولاړو چې کومک نه دولت موږ سره کوي او نه دا ملت کوي نه تجاران کوي، بس دا لارې هم نیولې ده چې صحیح ده الله رضا ده همغې ته ناست وو. قدرمن لیدونکو تاسو رپورت ولید او د نن ورځې بل خبر. نن د ناتو د غړو هیوادونو د بارنۍ چارو وزیران په بروکسل کې د ویډیو کانفرنس له لارې د کورونا وایروس سره د مبارزې په هدف غونډه کوي. د ناتو سازمان او متحدین په دې غور کوي چې په څه ډول سره د خبرې شوي وبا په وړاندې اغیزمن اقدامات وشي. د ناتو وزیران په عراق کې د خپل روزنیز ماموریت په ارتباط نوې پریکړې هم کوي او دا ارزونه کوي چې په منځني ختیځ او شمالي افریقا کې د ناتو همکاري څنګه قوت پیدا کولای شي. د ناتو سازمان د بارنۍ چارو وزیران په نننۍ غونډه کې د افغانستان د دایمي امن او ثبات په اړه په نویو ژمنو هم غور کوي. تر دې وړاندې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد د افغان حکومت لخوا د سولې مذاکراتي پلاوی یو ټول شموله پلاوی وباله، خو طالبان ورباندې نیوکې کوي. دا او د کورونا سره د مبارزې په هدف د اوربند پر امکاناتو بعد افغانستان او پاکستان لپاره د پخواني ځانګړي استازي ریچرډ اولسن سره چې اوس د امریکا د سولې په انسټیټیوټ یا یو اس ای آی پی کې لوړ پوړی کار پودی خبرو ته کینو. په خیر راغلی، ستړي مشي. د طالبانو یو هیئت همدا اوس په کابل کې دی او دا د افغان چارواکو سره خبرې هم کړې دي. دا د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو لومړی ځل ګڼل کیږي. که د زندانیانو د خلاصون بهیر بریالی تیر شي، آیا فکر کوئ چې عمومي اوربند ته بل لاره پرانستل شي؟ سي د یو احتمالي اوربن سره سره دواړه اړخونه د خبرو لپاره ډیر څه لري. زه په نږدې راتلونکي کې د یو عمومي اوربن رامنځته کېدو په اړه خوشبین نیم. په نړۍ کې د سولې په اکثره پروسو کې اوربن عموما د سولې د پروسو په اول نه بلکې په آخر کې رامنځته کیږي. بله، طالبان ویلي چې دوی د کورونا وایروس په ځپل شوي سیمو کې اوربن عملي کولای شي. د ملګرو ملتونو سرمنشي او نن د چین سفیر هم دا د سولې لپاره یو فرصت وباله. د کورونا سره مبارزه د تاوتریخوالي له امله څومره زیانمنېدای شي ستاسو په نظر، او اوربند ته له دې لارې په کومه سترګه ګورئ؟ دا چې کورونا وایرس یو ګډ دښمن دی، دغه وایرس موجودیت باید یو سیاسي جوړجاړی رامنځته کېدل تیز کړي. شاید په ملي کچه بشري لاملونه له امله اوربن رامنځته کړي چې دا په خپله یو مثبت پرمختګ دی. شاید دا یو عمومي اوربن ته هم لاره ورکړي، خو زه دا یو عمومي اوربن په اړه خوشبین نیم، ځکه دواړه اړخونه د پوځي برلاسۍ په مټ په خبرو اترو کې چانې وهي. بله، طالبان د حکومت لخوا د مذاکراتي تیم وړاندې شوی لست نه مني او وایي باید تغییر ورکړ شي، او حکومت وایي دوی نشي کولای چې جنگ دی وسره وکړي او مذاکرات د بل سره. آیا طالبان به پرته له کوم بدلونه د دې لست منلو ته حاضر شي ستاسو په نظر؟ It's a basic principle of diplomacy. یو بنسټیز اصل دا دی چې تاسو هغه څوک چې خبرې اترې ورسره کوي هغه نه خوښوي، ته د بل اړخ د خبرو اترو پلاوی نشي ټاکلی. افغان حکومت د امریکا متحده ایالاتونو او نړیواله ټولنه باید د طالبانو دغه غوښتنه رد کړي. دا شاید د طالبانو لخوا یوه بله پلمه وي. بله، د طالبانو لخوا حمله دوام لري. اوس هم له بده مرغه زیات کسان وژل کیږي او افغان حکومت وایي که داسې وینو دوی به خپل تصفیوي عملیات پیل کړي. آیا دا د سولې لپاره د ښه نیت روحیې ته زیان نه رسوي؟ دا یو تریخ حقیقت دی چې د نړۍ د سولې نورې پروسې په څیر شاید دلته هم په عین وخت کې جګړه او خبرې دواړه دوام وکړي. تمه ده چې تاوتریخوالی راکم شي، اوربن به د سولې پروسې په پیل کې نه بلکې په آخر کې رامنځته شي. خو د کورونا وایرس شاید دغه پروسه ګړندۍ کړي چې دا به د یو بالقوه بشري ناورین مثبته پایله وي. بله، سفیر ریچرډ اولسن، له تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم. کور ودان او په خپلو چارو کې بریالي اوسئ.
اوس د کرونا ویروس نړیواله ستونزه. په نړۍ کې د کرونا ویروس پیښې 1 میلیون ته نږدې شوي، که څه هم په ګڼ شمېر هېوادونو کې سخت قیودات لګول شوي، خو یو شمېر نور هېوادونه لکه جنوبي کوریا توانېدلي چې په کرونا ویروس د اخته کسانو درملنه په کامیابۍ سره سرته ورسوي. د خبر نور تفصیل د خپل همکار وحید فیضي نه اخلم چې د ورجینیا ایالت څخه په خبرونه کې راسره مل دی. فیضي صاحب، په نړۍ کې د کرونا ویروس په اړه تازه جزئیات قدرمنو لیدونکو ته واوروئ. بلې سلام تاسو اولیدونکو ته، د کورونا ویروس په خوشمیر نن نږدې 1 میلیون تاریخ د شوې ده. د کورونا ویروس له کبله څه باندې 5500 کسان مړ شوي دي. د روغتیا د نړیوال سازمان مشر تدروز ادهانم وایي چې د کورونا ویروس د پیښو زیاتېدو له کبله سخت اندېښمن دي. د سازمان مشر وایي چې په یو شمېر پرمختیایي هیوادونو کې د ناداره خلکو د وضعیت په اړه سخت اندېښمن دي. په نړۍ کې په کورونا ویروس د اخته کسانو شمیر 1 میلیون ته نږدې شوی دی. د پنجشنبې ورځې څه باندې 9,250,000 کسان په کورونا ویروس اخته شوي او له 8,300,000 کسان څخه زیات مړه شوي دي. د کورونا ویروس له کبله د ټولنیز واټن د ساتلو موضوع د امریکا پر ټاکنیزو کمپاینونو هم اغیزه کړې ده. د کورونا ویروس د امریکا د 2020 کال جمهوری اسد په ټاکنیزو مبارزو هم اغیزه کړل ده. تر اوسه په امریکا کې په کورونا ویروس څخه باندې 2,400,000 کسان اخته شوي او څخه باندې 3,800 مړه شوي دي. له لسو څخه زیاتو ایالتونو کې د ډیموکرات ګوند مقدماتي ټاکنو لپاره ټاکنیز مبارزې درول شوي یا یې طریقه بدله شوې ده چې رایګیري د پوست لارې وشي. د کورونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي په موخه زیاتره کاندیدان اوس له ټولنیزو رسنیو ګټه اخلي. د دیموکرات ګوند مخکښ نوماند جو بایدن د ویډیو کانفرنس لري اوس لکورنه خپل پلویانو سره په اړیکه کې دي. دقیقا د هغه لپاره ډیره ګټوره ده چې د ورځې له میلیونونو کسانو سره خبرې کوي. فرانسې هڅه کوي چې له استرالیا څخه خپل وګړي کور ته ستانه کړي. فرانسې د ایربس ای 380 الوتکې چارتر کړي. هغه کسان چې د کورونا ویروس له کبله هلته پاتې دي خپل هیواد ته ستانه کړي. دا ډیره مهمه ده چې زه بیرته له کورنۍ سره یو ځای شم. دې ویره کې یم چې دلته به د څو میاشتو لپاره پاتې شم. د دې فرصت راته برابر شو چې بیرته فرانسې ته لاړه شم. د ایتالیا د برګامو ښار د کورونا ویروس په مرکز بدل شوی. ډاکټران وایي چې دوی محافظتي وسایل نه لري او د ناروغۍ ته په سپک سترګه کتل شوی دي او یو شمېر سیمې چې باید تړل شوی وای نه دي تړل شوی. ایتالیا کې 1,500 اویا کسان په کورونا ویروس اخته شوي او 2,155 کسان مړه شوي دي. بلخوا جاپان هم د کورونا ویروس سره مبارزه کوي. صدر اعظم شینزو آبی هر کور ته 2 مسکونو د لیګولو پریکړه کړې ده. جاپان کې څه باندې 3,000 کسان په کورونا ویروس اخته شوي او تر اوسه 4,500 کسان مړه شوي دي. شمالي کوریا وایي چې دوی په بشپړه توګه له کورونا ویروس څخه خوندي دي. په چین کې د کورونا ویروس له پیدا کېدو څخه وروسته شمالي کوریا د جنوري په میاشت کې خپل سرحدونه وتړل، خو روغتیایي ماهرین وایي چې شمالي کوریا کمزوري روغتیایي سیستم لري په تر د کورونا ویروس په وړاندې زیان لیدونکي ده. د کورونا ویروس په آسیا کې د اسهامو بازار غورځول دي. د کورونا ویروس هیوادونه اړ کړي چې جدي اقدامات او ګرزمندیزونه پراخ کړي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې په یو شمېر اروپایي هیوادونو لکه ایتالیا فرانسې کې د کورونا ویروس له کبله چې کوم کسان مړ شوي دي زیاتره یې له شپېتو څخه زیات عمر درلود او د دغو کسانو په ډله کې له 5-5 په نورو ناروغیو لکه د زړه ناروغۍ، شکرې او همدارس نور باندې اخته وو. خایسته جانې ډیره زیاته مننه فیضي صاحب. کور ودان په داسې حال کې چې په امریکا کې د کورونا ویروس له امله د مړو شمیر مخ په زیاتېدو دی. د روان میلادي کال په نومبر کې د جمهور رئیس ټاکنې ظاهراً د یوې داسې ټول پوښتنې شکل غوره کوي چې جمهور رئیس ټرمپ څنګه کورونا ویروس سره مقابله کوي. د خبر نور جزئیات د خپل همکار سمیع الله جلالی صاحب څخه اخلم چې هغه هم د ورجینیا ایالت څخه راسره مل دی. د جلالزی صاحب ستړي مشي، له یوې خوا کرونا ویروس امریکا کې جدي مشکل رامنځته کړی، بل خوا د دې حالت څخه د ټرمپ د ناوړه استفادې ادعاوې هم شوې دي. وروستي تحولات څه دي صاحب؟ خاصه جنې په امریکا کې د کورونا وایروس د تلفاتو ارقام په شدت سره مخ په پراخېدو دي. یوازې پرون شاوخوا 200 کسان د کورونا وایروس له امله دلته په امریکا کې ووژل شول. اما نوې تحول دا دی چې یو شمېر کسان پر جمهور رئیس ډونالډ ترامپ انتقاد کوي چې هر ورځ له خپلو غونډو څخه سیاسي ګټه پورته کوي. دوی وایي جمهور رئیس ډونالډ ترامپ هڅه کوي چې ځان په دې ستونزمن حالت کې د یو پیاوړي رهبر په توګه معرفي کړي.
که څه هم کرونا وایروس په امریکا کې پراخ مشکلات رامنځته کړي، خو جمهور رئیس ترامپ هڅه کوي د دې کړکیچ پر مهال ځان یو پیاوړی رهبر څرګند کړي او هر ورځ له سپینې ماڼۍ څخه تلویزیوني معلومات ورکوي. موږ له یو وژونکي ویروس سره په جګړه بوخت یو. په دې جګړه کې بریا زموږ ټولو د بشپړو مشترکو هڅو، مینې او سرښندنې تقاضا کوي. ترامپ په دې تازه ورځو کې پر ټویټر د خپلو معلوماتي غونډو د محبوبیت په اړه څرګندونې وکړې چې یو شمېر منتقدینو د یوې ساري ناروغۍ د سیاسي کولو له امله پر هغه سختې نیوکې وکړې. موږ باید د دې په کیسه کې نه شو چې د جمهور رئیس د لنډو معلوماتي غونډو محبوبیت څنګه دی. هغه د دې په ځای چې ایالتونو کې د وژل شوي په اړه ووایي، دې ته ډېر لیواله دی چې د محبوبیت کچه یې څه ډول ده. اوس چې جمهور رئیس ترامپ نور انتخاباتي غونډې نه کوي، معلوماتي غونډو یې ځای نیولی دی. ترامپ مطبوعاتو ته د دې غونډو څخه یقینا د بیا ټاکل کېدو د مسلې په اړه ګټه پورته کوي. هغه فکر کوي چې هر ورځ د امریکایانو په کورونو کې پر راڅرګندېدو سره به د خلکو ملاتړ ترلاسه کړي، ځکه دی د دې وبا سره په مقابله کې مرکزیت لري او یو څه ترلاسه کړي هم دي. دغه داوی په داسې حال کې کیږي چې کرونا وایروس تر اوسه په امریکا کې څه باندې 15,000 کسان وژلي او شاوخوا 216,000 نور په دې ویروس ککړ شوي دي. جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ په وروستي اقدام کې دا رد کړی چې ټول هیواد به په کور کې نه وي، خو نوموړي وویل ممکن هغو سیمو ته د الوتنو د بندېدو امر وکړي چې کرونا وایروس ډېرې ځپلې دي. د امریکا فلوریدا ایالت چې 21 میلیونه نفوس لري، والی ټولو خلکو ته امر وکړ چې د اپریل تر پایه په کور پاتې شي. پنسلوینیا، نیوادا او میسی سی پی هم د چهارشنبې په ورځ ورته امر وکړ. د نیویارک والی اندرو کومو وایي په دې ایالت کې په یوه ورځ کې 301 نوي کسان مړه شوي دي. هغه وایي په دې ایالت کې به ښایي د مړو شویو شمېر له 1400 څخه پورته شي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ، واشنګټن. قدر منو لیدونکو، په ټوله نړۍ کې په کرونا ویروس د اخته کېدو له کبله د مړو شمېر له 1400 هم اوښتی. ملګري ملتونه وایي که مو کرونا ته ماتې ونه کړه، کرونا به موږ ټول مات کړي. په نړیواله کچه د دې ویروس د مخنیوي دپاره څومره همکاري کېږي او آیا په اوسنیو حالاتو کې د همکارۍ امکان هم شته او که نه؟ برېښنا عمرخیل په دې اړه په کاناډا کې میشت ډاکټر یوسف سلیمان خیل سره د سکایپ له لارې مرکه کړې چې ستاسو پام ورته راګرځو. دم غړي خو پټاله کې ټول دوکانونه، هر څه باندې، مکتبونه، یونیورسټي، د مسلمانانو د عبادتګاه ځایونه، د نورو مذهبونو عبادتګاه ځایونه ټول بند دي. خلک د باندې نشي وتلی. هغه کسان چې د باندې وځي هغوی باید یو اجازه ولري چې هغه اجازه باید د پولیس نه راواخلي او ورقه فارم ډکي چې د څه دپاره ځي، څه کار یې ده، هغه باید امضا کړي، هغې نه بعد وځي. یعنی بدون د اجازې نه وتل هم د باندې نه کېږي. که ته سودا په ځي، ته باید هم اجازه راواخلي. یعنی که چېرته تاسو د ورځې دغه د روم په ښار کې چې ډېر تاریخي ښار ده چې ټوله نړۍ ورته سیل ته راځي، که تاسو باور وکړئ د ورځې د خوانه دلته د باندې وځئ، باور وکړئ وبه یادېږئ. یعنی هغسې حالات دي چې هیڅوک په سړکونو نه راوځي د دې کرونا ویروس د وجې نه. نو ډېر بد وضعیت کې دی. هغه خلک چې د باندې ځي سودا پسې، نو باید درې بجو نه مخکې باید سودا واخلي، ځکه درې بجې ټول مارکیټونه بندېږي. مخکې غوندې سوپر مارکیټونه د سودا نه ډک نه دي. که ته غواړې چې زه ډېر ځان دپاره راواخلي، نو تا ته هغوی سوپر مارکیټ والا هم اجازه نه درکوي، ته ځان دپاره سودا ډېره ویسئ، د تو چې خالي دی وخت یې سودا ویسئ. یعنی سوپر مارکیټ ته که تاسو چېرته ورشئ هم ټول تش دي. نو اوس دمګړۍ ایټالیا په ډېر یو بد وضعیت کې قرار لري چې هغه تاسو به هغې ویډیوګانې هم کتلي اوسېږي، ډېر یو بد انځور خلکو ته ښکاري د ایټالیا اوس. مشکوال صاحب، د پرونه رئیس په ټولنیزو رسنیو کې د یو افغان د مړینې چې په کرونا وایروس اخته و او د کرونا له وجې مړ شوی خبر هم په ټولنیزو رسنیو کې خپور شوی. تاسو د افغان پیژنده څوک و، د کوم ځای و، او فامیل شته په ایټالیا کې که نه؟ خورا کې د دې پوښتنې په ځواب کې به دا وایم چې پرون تیشتم د مارچ چې یو افغان چې دغه مونږ ته مونږ سره خلکو اړیکه ونیوله، هم د حکومت دخوا نه مونږ ته ایمیل راغلو او مونږ ته وویل شول چې دلته افغان پاک رسېدلی. بیا چې مونږ د هغې افغان ته په تلاش وکړو، هغه افغان چې دا شیر خان نومېږي، د لوګر ولایت و، او بیا ایټالیا کې اسناد د کونړ ولایت باندې اخیستي و، د کونړ ولایت کې څه ورکړی و. هغه د ایټالیا په تورینو ښار کې اوسېدلو چې تقریبا څه موده مخکې د زړه یا د سینې کینسر هم و،
سلور میاشتې مخکې د سینې د کینسر نښه شوې او تداوی شوې وه، خو بدبختانه چې ژوند ورسره وفا ونه کړه. دغه تېره اونۍ بیا د کرونا ویروس باندې اخته شوی و، تېره هفته اشرفغانۍ ته تللی و. پرون 23 مارچ ماښام 6:30 بجې په حق ورسېدلو، الله خپل روحې الله پاک ته وسپارلو. بیا مونږ د هغې خپل د افغانان د ټولنې چې کوم فیسبوک پاڼه ده په هغې باندې مونږ یې د پوسټ وخېټو چې وکولی شو د فامیل پیدا کړو. خو خوشبختانه چې د هغې کورنۍ مو پیدا کړه، د هغې خپلوان مو را پیدا کړل، او اوس مونږ په دې هڅه او کوشش کې یو چې څنګه وکولی شو چې دا د افغان جسد را واخلو هماغه ښار کې چې کوم ښار کې وفات شوی دی، چلته خاورو ته وسپارو. خو شکر مونږ په دې باندې بریالي شو چې د هغه جسد ته مو درخواست وکړو، حکومت چې د هغې جسد مونږ ته وسپاري. نو مونږ ته نن داسې ویل چې نن مونږ سره قرار چې مونږ ته احوال راکړي، چې د یکشنبې ورځ وه مونږ ته دغه احوال راکړو چې تاسو درې ورځې پورې پرون دغه هلک په حق رسېدلې، درې ورځې پورې به دا په دلته په مردخانه کې چون دا ویروس داسې شوي دي چې که چېرته یو جسد د مړي هم زر انتقال کړو د هغې نه هم ویروس انتقالېږي، درې ورځې پورې به دا مردخانه کې. او فکر کوم چې پنجشنبې به دا مړی مونږ ته سپارل کېږي. نن ورته مونږ د افغانانو په مرسته، د ملګرو په مرسته ورته د قبر ځای هم واخیستلو چې په تورینو ښار کې د مراپیانو عربانو یو هدیره ده چې هغې کې ورته مونږ ځای واخیستو. نو د خدای نه امید لرو چې دغه زر سمه زر چې کېږي چې دغه افغان مونږ خاورو ته وسپارو، ځکه چې د افغان د لیږلو چاره مونږ سره نشته، نه مونږ سره اجازه شته. ایټالیا قانون هم داسې وایي، اوسنی وضعیت داسې وایي چې کوم کس په ودې ویروس باندې اخته کېږي او په حق رسېږي د هغه د لیږلو اجازه او هېواد هم نشته، هغه باید دلته ښخ شي. نو مونږ هیله مند یو چې دې ورځ دوو کې درو کې مونږ ته وسپارل شي او خاورو ته وسپارو. قدرمنو لیدونکو، دا په ایتالیا کې د یو میشت افغان سره مرکه وه، مشرقي وال صاحب. خو مونږ کولی شو چې تاسو ته د ډاکټر صاحب سلیمان خیل سره مرکه په راتلونکو خبرونو کې وړاندې کړو. وړیا دی، ډاونلوډ یې کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. افغانستان په همدې ترڅ کې د لاس انجلس چارواکو د کرونا ویروس د خپرېدو له امله د ټولو رستورانونو، بارونو او تفریحي پارکونو د تړل کېدو اعلان کړی. خلک ډیر وخت د خوراکي توکو د اخیستو لپاره د دوکانونو په مخ کې په اوږدو کتارونو باندې تیروي، خو د کالیفورنیا خلک یوازې خوراکي توکي نه زیرمه کوي، هغوی د وسلو د پلور د دوکانونو په مخ کې هم کتارونه جوړ کړي دي. وروسته له هغه چې د روغتیا نړیوال سازمان کرونا وایروس د یوې ساري ناروغۍ په توګه اعلان کړ، د تیرو څو ورځو راهیسې امریکایانو پلورنځیو ته مخه کړې، څو خوراکي مواد او د تشناب کاغذونه واخلي. خو د کالیفورنیا یو شمېر اوسیدونکي یوازې خوراکي مواد نه اخلي، په لاس انجلس کې دا کتار د وسلو د اخیستو لپاره ولاړ دی. په 1992 کې زه فکر کوم په لاس انجلس کې شروع شوی و او ما ډېرې وسلې اخیستې وې. دا ځل مې هم د دې لپاره واخیستې که څه پېښ شي ورته چمتو اوسم. داسې احساس کوم چې ولسمشر به په راتلونکو څو ورځو کې موږ ټول په کورونو کې قید کړي، او زه فکر کوم چې موږ به کورونو ته د خوړو او نورو شیانو د غلا کولو لپاره د خلکو د راتلو شاهدان واوسو. د وسلو پلورونکو د کمرې مخ ته په دې اړه د نظر له ورکولو ډډه وکړه، اما وروسته یې وویل دوی هیڅ وخت په یاد نه دي چې دومره کسان دوکانونو ته راغلي وي. بل خوا ایالتي چارواکي د خلکو د ارامتیا لپاره هڅې کوي. د کالیفورنیا والی کیوین نیوسم په دې ایالت کې بارونو، رستورانتونو او د شپې کلبونو ته امر کړی چې تړلي پاتې شي، او له هغو کسانو سره چې د کرونا وایروس له امله ډېر زیانمن شوي لارښوونه کړې چې ځانونه په کورونو کې قرنطین کړي. In the state of California we estimate we have 5. The California payalat ke da se atkal kawuchi muk 15.3 million wosidun ki 15 peta awya ham taraha dir umar lari muk da tolo da 15.3 million kasano khwanito ta che da virus pawran di asi pazira di lomrito bar kaw muk hamdaranga haw kasan ta che nawra halat lari aw hamdaranga be kura kasan ta lomrito bar kaw da California lo tolo pakho umar larun ko se khawaru che zarna pokur ki quarantine kri. د لاس انجلس ښاروال اریک ګارسیټي هم حداقل د دوه اونیو لپاره په ښار کې د ټولو بارونو او رستورانتونو د تړل کېدو امر کړی دی. رستورانتونه یوازې کولی شي له وړاندې ورکړل شوي فرمایشونه واخلي او کورونو ته خواړه ورسوي. پر دې سربیره ښاروال همدارنګه سینماګانو، جیمونو او یو شمېر مشهورو ځایونو د تړل کېدو امر کړی دی.
پوهنتونونه او کونځي په آنلاین شکل درسونه ورکوي، تفریحي پارکونه ترل شوي او هر څوک چې کولای شي له کوره کار وکړي کار کوي. هغه کسان چې خوړو او نورو مرستو ته ضرورت لري کولای شي د ترلاسه کېدو لپاره مخصوص ځایونو ته ولاړ شي. خو د مار په شان د وسلو پیرودونکي وایي باید خراب حالت ته چمتو اوسي. ډېر کسان به له کورونو بې برخې شي، پیسې او کار به نه وي. هغه ویره لري که د خلکو لومړني ضروریات خلاص شي نو ممکن غلاوي پیل شي. سمیع الله جلازی د امریکا غږ واشنگټن. اوس چې په ځینو هیوادونو کې د کورونا ویروس زیانونه کم شوي دي او ځینې هیوادونه مخ په رغېدو دي، په نړۍ کې په زړه پورې پیښو رپورټ به پس له اوږدې مودې تاسو ټولو ګرانو لیدونکو ته وړاندې کړو. زما همکاره رونا دوراني غورځنګ وړاندې کوي. د برازیل په رو دی جنیرو کې یوې هنرمندې له باطله او فضله توکونه هنري ټوټې جوړوي. هغه دا کار هغه وخت پیل کړ کله چې د سمندر په غاړه یې ډېر داسې توکي ولیدل چې بیکاره دي او چاپېریال ته تاوان رسوي. هغې لومړي ځل لپاره د برازیل نقشه او بیا داسې توکي له بیکاره شیانو څخه جوړ کړل چې ټولو ته الهام بښونکي دي، چې هغه یوازې سکل دېرش بیرابیرې نقشې جوړې کړي دي. د هند په شمالي برخه د لیهو په ښار کې په سلهاو بودایي مذهب زیارت کوونکي سره ټول شوي وو او د بودایانو د کرني مذهبي جشن لمانځنه وکړه. هغوی چې رنګارنګه کالي پرتن کړي وو د نڅاو او سندرو په ویلو سره یې دې جشن ته نوره هم ښکلا ورکړه. د دې جشن تر ټولو ځانګړې ورځ نهمه او لسمه ورځ ده چې د بودایانو د مذهبي مشر د کالیزې سره سم په اوکران کې د پیشوګانو یو نندارتون هم زما پام ځان ته ور وګرځاوه. په دې نندارتون کې نه یوازې دا چې د پیشوګانو رسامي او مجسمې ولاړې دي، بلکې ژوندۍ پیشوګانې هم تر سترګو کېږي چې د موزیم دې خوا او هغې خواته ګرځي او د نندارچیانو سره لوبې کوي. پاتې دې نه وي چې داسې کوټې هم په دې موزیم کې شته چې پیشوګانې کولی شي چې هلته استراحت وکړي. او په پای کې د پراګ په ژوبان کې وی کامیابی بیزو نړۍ ته سترګې وغړولې چې د لومړي ځل لپاره د میډیا مخې ته ورکړه شوه. دا بیزوګانې کله چې نړۍ ته راځي وختانې روشن رنګ لري چې بیا د وخت په تېرېدلو سره توریږي. دا ډول بیزوګانې د نړۍ د کامیابو حیواناتو له ډلې نه شمېرل کېږي چې نسل یې مخ په ورو کېدلو دی او په ټوله نړۍ کې یو سره شل دا ډول بیزوګانې ژوند کوي. خپرونه وروستای مطلب هم واورید. فرانسې په جنوب کې د ملي پارک کارکونکي وایي چې د کورونا ویروس له کبله په محیط کې د انسانانو تحرک کم شوی او برعکس په سواحلو او ځنګلونو کې د مرغانو او نورو ژویو شور ماشور زیات شوی. دغه ځای چې اکثره خلک په کورونو کې دي او ګڼ شمېر هیوادونه قودات لګوي، وحشي ژوي په ځینو لویو ښارونو کې واټنونو ته راوتلي دي او د هسپانیا په بارسلونا ښار کې یو وحشي خنځیر د خلکو استوګنځای ته څیرمه لیدل شوی وو او د جاپان په نارا او د هند په دیرادون ښار کې هم هوسۍ سړکونو ته راوتلې وې. د کالیفورنیا ایالت په اوکلند کې هم د وحشي فیل مرغانو یوه ډله سړک ته راوتلې وه. د فرانسې د ملي پارک کارکونکي ایلیان منت وایي چې د په سمندري غاړو کې لوی دولفینونه، سمندري مرغان او نور ځناور هم لیدلي دي. د چاپېریال ساتنې یو متخصص وایي چې یو شمېر ژوي په اوسنۍ شرایطو کې له خپل اصلي قلمرو څخه د باندې وځي. پام دې سره موږ د خبرونه سره ترسیږي. له تاسو اجازه غواړو. شپې ورځم په خیر. الله مو مل او روغ رمټ اوسئ.